Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Khadarmon kadun ko program sta sohak sara zem sta soh pal kor bad nan khan khatak. Kadun ko sangaj ta sohpat da program sta sohak ke mung sta soh da kali zille da tehsila sta soh ala qaim masali jdi hagar awlan de ko da mashriq tv pazariya da program sta sohak pazariya bande da hukumati wakmano ta muntakhib numandagan ta aw zille intizami ta sta soh da masali jdi hagar awlan de ko jda gshan sta soh da da masalo da hal kawlo koshish ukli او تاسو په ژوند کې ورسره اسانې پیدا شي. قدرمنو تاسو پروګرام ته نیخ په نیغه کال هم کولی شئ. د کال نه علاوه تاسو خپل میسج، خپل پیغام، خپل تجویز، خپله مشوره چې دغه موږ ته د واټساپ میسج په ذریعه باندې، د واټساپ ویډیو په ذریعه باندې هم رالیږلی شئ. دغه شان موږ ستاسو دغه علاقایي مسلې چې دي هغه راوړاندې کړو په غوره ډول، چې دغه ستاسو غږ، ستاسو آواز چې دغه حکومتي واکمنو ته ورسوو. دې لپاره تاسو په واټساپ میسج په ذریعه باندې د خپلې علاقې داسې ویډیو وي، داسې تاریخي مقام وي ستاسو په ځای کې، یا داسې خوراک وي خوندور، او یا داسې تاریخي لوبه وي چې کومه پروګرام ستاسو غږ کې وړاندې کېدی شي، نو هغه هم رالیږلی شئ. د دې سره سره که ستاسو په علاقه کې داسې څه مسله وي، د سکول، د هسپتال، نو دغه د سړک، نو دغه مسلې چې دي هغې په حواله باندې هم تاسو موږ ته خپل میسج، خپل پیغام رالیږلی شئ، چې موږ خپل همکار، خپل نماینده هلته واستوو، دغه ستاسو غږ، ستاسو آواز چې دي هغه راوړاندې کړو. قدرمنو پروګرام ته تاسو نیخ په نیغه کال کولی شئ. دغه کال چې کوم زموږ د ټلیفون شمېره ده هغه ستاسو په سکرین باندې راځي، او دغه د مېره چې ده هغه تاسو ته وایم 091-25-84-544. زموږ د ټلیفون دویمه شمېره ده 091-25-84-545. قدرمنو په دغه دواړو ټلیفون شمېرو باندې دا وخت تاسو پروګرام ستاسو غږ ته نیخ په نیغه کال کولی شئ، خپل غږ او خپل آواز دې هغه نیخ په نیغه دغه حکومتي واکمنو ته رسولی شي. کتونکو د نور کله پرنګ نن هم زموږ د پروګرام درې برخې دي. د پروګرام په لومړۍ برخه کې وځو پاک افغان چمن پولي طرف ته. دغه چمن پولی چې دا هغه د تیرو څلورو ورځو راسې بنده ده، او د دغه پولي د بندیز له وجې چې دی د پولي یا د بارډر دواړو اړخونو ته چې دی د مسافرو هم ګڼه لګېدلې ده، ورسره د ګاډو چې دی هغه اوږده اوږده قطارونه لګېدلي دي، او دغه ګاډو کې موجود سامان چې دی د هغې هم د خرابېدو اندېښنه ده. په دغې واله باندې به تفصیلي رپورټ هم ګورو، او ورسره به زموږ کوم همکار دی دغه سره هم خبرې اترې کوو. قدرمنو د پروګرام په دویمه برخه کې به ځو ضلع خیبر وادي میدان طرف ته. دغه د میدان وادي اولس چې دی هغه په دې جدید دور کې هم د بنیادي سهولیاتو نه محرومه دي. بنیادي سهولیات دغه دي چې هسپتال نه محرومه دي، د سکول نه محرومه دي، دغه شان د تګ راتګ لپاره دغه خلک چې دي هغه د سړک د سهولت نه هم محرومه دي. نو په دې حواله باندې زموږ سره رپورټ موجود دی، هغه رپورټ به ګورو د پروګرام په دویمه برخه کې. کتونکو د پروګرام درېمه او آخري برخه کې به هم ځو د پاک افغان پولي طرف ته. خو پاک افغان پوله دغه کوز دیر کې شاهي بن شاهي په نوم باندې دغه پوله ده، او په دغه کې چې دی د واورې سیزن هغه شروع شوی دی، واوره اورېدل شروع شوی دی. د واورې اورېدو سره د دغه علاقې ولس چې دی هغه د یو شمېر ستونزو سره مخ شوی دی. دغه علاقې کې چې دی هسپتالونو نشتوالی دی، دغه کې دغه شان د لارې خرابې دي، او دغه ولس چې دی هغه د یو شمېر ستونزو سره مخ دی، او راتلونکې ورځو کې چې دغه یخنۍ نور سې واقع کېږي، نو په دغه علاقه کې چې دی مشکلات به هم نور سې واقع کېږي. په دې حواله باندې به په کوز در کې چې زموږ همکار دی هغه سره خبرې اترې کوو. په دې حواله باندې چې دغه علاقه کې د واورې ورېدو څه صورت حال دی، او آیا په دغه لړکې سه انتظامات د انتظامیې لخوا شوي دي د دغه مشکلاتو اسانتیا لپاره، د دغه سړکونو پرانستلو لپاره، یا دغه علاقو ته چې کوم سیلګري راتځي د هغوی د سهولت لپاره څه ګامونه پورته کړي شوي دي. قدرمنو د پروګرام لومړۍ برخه ده. په لومړۍ برخه کې لاول ځو دغه چمن طرف ته. د چمن چې کومه پاک افغان پوله ده، د تیرو څلورو ورځو نه ده چې دغه تګ راتګ لپاره بنده ده. نو په دغه حواله باندې زموږ سره رپورټ موجود دی، راځئ چې لومړۍ دا رپورټ وګورو، بیا راځو په دې باندې خبرې اترې کوو. جی بالکل، څلور ورځې مخکې په کم د پاک افغان سرحدي پوله چې ده، پر دې باندې د نامعلوم وسلوالو لخوا څخه د پاکستان چارواکو باندې ډزې وسولې، چې په هغه کې یو چارواک په حق ورسېدی او دوه ژوبل سوي وو. د هغه نه بعد پاکستان احتجاجاً کم پاک افغان سرحدي پوله چې ده هغه د هر قسم تګ راتګ دپاره بنده کړې وله، او دغه پاک افغان سرحدي پوله نن څلورمه ورځ ده چې ده هم د هر قسم تګ راتګ دپاره بنده، او تجارتي سرګرمیان هم وتلی دي، او کم خلکو چې تګ راتګ کوي هغه هم مطلب دا وخت بند دی. او د هغه نه علاوه چې کوم د پاک افغان سرحدي پولې بندېدو سره سره د لې دواړو خواته په زرګونو
کوم وګړي چې پاکستانی وګړي چې افغاني وګړي چې هغه دا وخت پساو دي خو دا هغه د پاره د لې په چمن کې کوم ډیپټی کمشنر چې دی هغه کوم لایزینګ کمیټي جوړ کړی دا په کې دا فیصله وسوله چې کوم مسافر پساو دي دا هغه د پاره به درې ګانټې کوم سرحدي پوله چې دا هغه به متبادل کوم لارې چې به هغه به خلاصوي او دا هغه کوم خلک چې تګ راتګ کوي دا هغه سره به خپل کومي کوم دستاویزات یا شناخت کارت چې کوم کس لري د افغانستان د خاص هغه پاکستان ته راکړی شي او کوم چې د دې خوانه تذکره لري هغه به افغانستان ته ځي او دا وخت تقریبا د نظر نه زیات کوم وګړي چې هغه افغانستان ته ولاړو او پاکستان ته رالو او د هغه نه علاوه دا وخت کوم مذاکرات پر پاک افغان سرحدي پل په بندېدو باندې چې وسلو د پاکستاني چارواکو او د افغاني چارواکو ترمنځ وسلو خو هغه ناکام وسلو او دا اوس هم مطلب پاک افغان سرحدي پل د هر قسم تک راتګ لپاره خو بنه د خدغه کوم د دې سرکاري ذریعه چې دی هغه دا وینا ده چې دا کوم د اوس کوم مذاکرات چې دی هغه به د پاکستان او د افغانستان در مابین به پر اعلی سطح باندې بکیږي. جی زمونږ دریمه ورځ ده چې راغلی وو دلته مریضان وو هغه یې راغلی وو مخله د پېښور نه راغلی وو او نن ناست یو دریمه ورځ ده چې لاره بنده ده. مونږ ټولو دواړه افل او مسلمانانو ورونو تودی ته ټولو مشرانو ته دا خواست کوو چې د دغه تورسرو د دغه مریضانو دغه ماشومانو د دې عوامو چمن والا وی کوټه والا وی کارځ والا وی دې سره ډېر سره رحمي وشي مسافرو ته ډېر زیات تکلیف دی. بس ناستیو په دغه شړ میدان کې ناستیو خرچې مرا سره ختم شولې او مطلب چې لا شو چې تا یو مړې او چې اوخرو هغه ملو شي شپې یې خطر کو بیا را شو سبې ناستیو دلته نو هغه نه زیس پته نه لګيږي. مونږ د مشرانو نه خواست کو مونږ د دې مشرانو یو د مشران زمونږ دي چې د دې مسافرو په اقلا باندې دوان اړخته خیر د داسې تاونو کې راسه رولی وساتی خپلو کې چې دې مسافر ته تکلیف نه وي. سار 15 بجې سزه دلته ناستم چې مریضان مې اخو سره زی دوستی کړی د هغه خوانه او زما بچان هغه خواته دي اوس عاجل او مریض دي دوی نه پرېږي. موږ د دواړو حکومتو سره اپیل کوو چې دا ورورګلوي دې وساتي او دا خلکو باندې دې رحم وکړي چې دا خلکو ته تکلیف ورنه کړي او دا عاجل مریضان تداوی ته ورسیږي او دا خلکو ډېر مشرانو څخه موږ خواست کوو چې دغه موږ سره همکاري وکړي. جی قدرمنو کتونکو دغه تاسو حال وکتو د پاک افغان چمن پولې دغه شان چې مسافر دوان وړه خونو ته د پولې نه چې دی هغه ګیر شوي دي ګاډي چې دی د هغې اوږده اوږده قطارونه ولاړ دي. تېر څلور ورځو نه چې دی په دغه پوله باندې تګ راتګ او تجارت چې دی هغه معطل دی. دا وخت د چمن نه زموږ همکار اصغر اچکزی زموږ سره ټلیفون له لارې موجود دي د هغه نه په دغه حواله باندې تفصیلات اخلو. جی اصغر اچکزی تاسو ته په پروګرام کې هرکلی وایو. جی څنګه خیرت خیر په خیر. جی اصغر اچکزی صاحب درته وایي دغه پوله د څلور ورځو نه بند ده د بارډر دواړو واړه خونو ته څنګه تاسو دې غاړې نه رپورټنګ کوئ نو څه صورت حال دی په بارډر باندې د ګاډي چې دي څلور ورځو راسې چې دي جمع شوي دي د سبزیانې او میوې چې کوم دي هغه افغانستان نه دېخوا راځي او د دې اړخ نه چې دي اخوا ځي څه صورت حال دی په بارډر باندې؟ جی بالکل دا څلور ورځې مخکې د کوم د پاکستان سرحدي پوله چې د پاک افغان سرحد بارډر نو پر دغه باندې یو ناخوشګواره واقعه راغله چې د افغانستان د ځمکې څخه یو نامعلومه وسلوال کس ولو چې هغه پر دې خوا کوم سکیورټي په چارواکي چې ولو پر هغه باندې ډزې وکړلې د هغه په نتیجه کې یو چارواکي پاک ورسېدی او دوه ژوبل شوي وو. بیا د هغه نه بعد کوم بارډر چې کوم پاکستان حکومت چې دی هغه احتجاجن بند هغه دا غوښتنه وکړه چې مطلب کوم دغه وسلوال کس چې دی دا موږ ته په حواله راکړي خو د هغه نه بعد کوم پاک افغان سره چې پر هغه باندې حالات هم ناخوشګوار ولو چې بیا پاک افغان سره د تقریبا څلورمه ورځ د هر قسم تګ راتګ دپاره په مکمله توګه باندې بند دی او دې خوا ته هم په زرګونو کوم چارواکي چې دي پاکستان د کم چارواکي چې دي د پاکستان چارواکي چې دي او دې خوا ته ولاړ دي او کوم وګړي چې دي تقریبا په زرګونو کسانان دي چې هغه دا وخت پساو دي او د لی په پاکستان کې پساو دي او خوا ته هم کوم په پاکستاني وګړي هغه هم پساو دي او خوا ته او دا وخت تقریبا د پاکستان کوم د لی په چمن کې یو لایزنګ کمیټي د چې هغه د ډیپټي کمشنر چرمین دی او دا غو په نکانه کې یو د لی غونډه وسوله چې په هغه کې دا وویل چې باید دا کوم کسانان چې کوم چارواکي پساو شوي دي او دا کوم د وګړي پساو دي
یې ډیره زیاته مننه اصغر شخص د ټولو تفصيلات را کول لپاره جی قدرمن کو دن کو د تاسو واوري د اصغر شخص پول چې دا هغه د 13 سلور ورځو راسه بند ده او دوان وړ خونو ته د دې اړخ نه چې څوک افغانستان ته تک یا د اغه اړخ نه چې څوک پاکستان ته را تک نو هغه ټول چې په بارډر باندې گیر دي او دغه مشکلات چې دي د هغه ورځ تر بلاسي واقعي وښوي د وړ شاندې د می تاسو سه مشرق ټي وی سره